مراد شاہین ختم نبوت خطیب العصر شیخ القرآن والحدیث ناڈر عالم دین حضرت العلامہ مولانا قاری اکرام الحق صاحب جناب صدر مجلس حضرت اقدس استاد المناظرین حضرت مولانا مفتی محمد ندیم محمودی سے حفظہ اللہ تعالی او زمنگ د کراچی ډیر خواګه او ډیر خکولی د علمیت پاغه بلند پایا باندي براجمان جمان اکابر و تشریف راوڑے پا سٹیج باندی دمرا علماء کرام تشریف فرما دی چی در طول نمون آغستل ما تلگ مشکل خکار دل نما اکتفا صرف دا مفتی سے پنو مکڑا او دانور علماء کرام اکابر طول زمانگ دا پارا صاحب قدر دی اللہ دے دو عظمتون پا منگتا سبحان لے قائم و دائم و ساتھی عزیزان و تاسم دا ماس پخیلنا دا غرمین تقریبا دیز تشریف فرمائی دا جمعی دا منزنا مخ کے دا دے نشست ابتدا شوید یو یو نشست چلے دو پا دے کے ناتوانیم شوید پا دے کے دیر اخکل اخکل محققین و بیاناتم شوید او نن سبا چے استاد الکل دے تقریبا حضرت الشیخ مولانا محمد ادریس صاحب حفظہ اللہ تعالی ہم تفصیلی خطاب شوید ما مفتی سے ابتو سارا ذکر ما وردوے میں علمی جوار پائرے خوبہ ٹولو غرزولی لویلوی ملفوظات دیزے بیان شوید زخو مختصر صرف دخپلو ملگرو ددید اسرار پوجہ و دا محبت پوجہ یوسو خبر وستاسو گوش گزار کم خالق عرض و سما دی منگل پا ہر میدان کے دا حق ویلو توفیق رکی نن عزیزان و آغا دور دے چی یقینو کئی حق بیانول دا سیدی لکہ دا اس پنی چنی چی چل شو لکہ تاسو خپل استاز سور وزی مخ کے مکتو چی ببا جوڑ کے اجتماع دا پارے تشریف اوڑے دے التا دا بیان دا پارے تشریف اوڑے دے او یو ظالم او صفاق رازی او اغیت آغز ہے کہ بم فٹ کئی او آغا بم فٹ کئی چی اغا خلق تینکنو تک دی لیکن زمان اللہ چکمی فیصلے کئی انسان با یو ارادہ کڑی وی یو نیت بکڑی وی زمان دا اللہ فیصلہ وڈی ربل شان وی خالق عرض و سما دو پاغے باندے خبر کڑل او اللہ دا آغا حادثینا چی اوزل بیا پا منگ باندے اللہ دین کی اغراتیون کے وا اغا اللہ تعالی پشا باندے ورو تام بولا او الحمدللہ زمان دا کابر طول پاغے کی بچو زازی زانو یو عرص پول غارم اغدا چپ دینن دور کی رمان علماء کرام الحمدللہ پر طول وطن کی اللہ دا تحقیق پر دنیا کی طولو لآغ شان و عظمت ورکڑے دے چپ منگوائیو چے دا ہر یون منگ زار شو زمان کا دا کراچین واخلے دا بولان تر غرنو پورے تر خیبر پورے دا سے زمان تر قبائلو پورے او دا سے زد چترال او دا گلگت او دا کوہستان تر اغا پہاڑی سلسلے پورے لوئے لوئے دیوبندی علماء الحمدللہ نندم را دیر دی منگوائیو اللہ دی نورم دیر کی چپ ٹول کائنات باندی یو روب غرزولے دے لیکن عزیزانو ورسر دا خبر کول غارم چی دا بازی شخصیات دا سیوی چپ دے باندی انسان دا اللہ شکر ادا کئی چی اللہ شکر دے چی دا دیر آل را کری لگا زمانگ دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دا ختم نبوت مسئلہ راشی نو یقینو کئی چی منگ پس سیز باندی اغزم اللہ تا معلوم دا نزب تاسو نسپٹکم منگ پا دے باندے ڈاڑیو چھ منگ لدہ مفتی سے بغندے منگ لدہ سے دا سے خلق اللہ را کڑی دی چھ دا مشران ندی او حق دا مشرے ادا کئی دا زمنگا دا عمر پہ اعتبار سر آغا درجی تا دا عمر پہ اعتبار ندی رسی دی لیکن دا سے حق ادا کئی چھ منگا او تاسو ٹول پا دی باندے ڈاڑیو زاکسر و مجالسو کی گورم ملگری چا باطل سرکینی نوچے باطل سرکل
کله د لیکلو خبر راشي نو ضرور بیا د رجوع د پاروي چې اوس مونږ چا سره رجوع کوجو مونږ دوايو تاسو مفتي صاحب سره رجوع کوي غبر درته چلو خي چې باطل چوي د مکار وي د فریب کوي د باطل هغه مکار او فریب د پر الله باز ډاکټران پیدا کړی وي نو دا زمونږ په هغه نه هج باندې باندې زمونږ یو ډاکټر دی مونږ په فخر کو الحمدلله په هر میدان کې په فخر کو فخر کو فخر کو کله کله غصه موسم دی ملګرو ته کی نزاغي ته هم خیر دی خیر دی د دې په کې هر سوړ هر سوړ تاسو ته غصه او کی سخت لهجه استعمال کی استعمال کی د دې په کې هر څه په دې وجه باندې وړي چې دا مونږ د پاره نن دور کې یو غمې دی او دا سي غمي الله دې نه کی هغه ورځ چې کله بیا نه وي بیا انسان ته ډېر افسوس کیږي بیا انسان ډېر په سوچ کې پروت وي په تردد کې پروت وي چې رب ته مال سمره لوی نعمت را کړو ما سره د قدر نو عزیزانو پنن دور کې باطل قوتونه چې په کومو طریقو باندې په موږ حمله کوي باطل قوتونه چې ویدا د جبه په اعتبار سره ډیر جرار وي دا ډیر تیز وي اغه د پاره زمونږ کابر علما کرام موږ الله لوی لوی شیوخ را کړی دي الله غو لډیر په یو ور کړی دا د علم سمندرونه دي لیکن په دې ځکه چې د جبه په اعتبار سره یو سیس تر سیدل او د باطل اغه سوال چې وی اغه ته ذهن رسول دا موږ الله یو سو دانې را کړی دي دا سه دانو قدر پکار دي مونږ فخر کو په دې باندې او زما دومره اندازې ده چې تاسو فخر کوئ که تاسو فخر نه کولو تاسو به غرمه راغلی دې زه وګی ته کې ناسي ایس مطالبه تاسو د سسي زو نکړه هغه خپل زینو باندې جماو ناسي نو زما په خیال باندې زما الله خدا هر سوي نه چې زما الله دا هر سوي نو زما استاد بارک به صفه سلکه زما الله به ضرور فرشتو ته دا فرمایي دا زما د دین د اعلان لپاره لکه شیخ محمود الحسن رحمه الله تعالی نه چاته پوسوکړو چې دا دیوبند څه شه دی هغه ورله جواب ورکړي الاعتدال او دا اعتدال له نن هغه اعتدال د مسلک د لپاره نن کستا دي زه مفتي صاحب سره مینه ده یا د نور علماء کرامو سره ستا مینه ده نو زم الله خو ستا په زړه باندې قادر دی استاد مینه استاد مینه هغه منبع چې دی ستا مینه په سوج باندې دا باندې نسبت چې دی الحمدلله هغه نسبت ډیر لوی دی چې ستا مینه سره په دی وجه باندې دا چې کله باطل ما په سراغه یا باطل زما په دین باندې حمله کول غواړي زما په عقیده باندې حمله کول غواړي نو ما سره دې ځکه چې زمري موجود دي زغ زمرو سره محبت ساتم نو په دغه محبت په نسبت باندې زما یقین او اعتماد په خپل رب باندې دی چې الله به مونږ او تاسو لا جنت سکه په جنت کې بلوي لوی درجه راکړي ان شاء الله تعالی تعالی ایزانو دا خبره ذهن کې کیدی د باطل مونږ یو وخت کې ما دې مفتي سي متمخه مې ته د کرامت صاحب کشف غوندي ما ته به مرګرو هیڅ هر نه صاحب کشف بنی مې زما په کله کله شک راشي په باجی خبر مونږ به یو ځل یو وخت مونږ ورته ویره دا کړنه چې دنو چې دې دومره خشو نو خیر د دل لاس ور کول غواړي دې به مونږ خلو صفونو تراکا ګو مفتي سي به ما ته وینه کنه کیرړه خطرناک دی کیرړه خطرناک دی ما به ورته بیا وی مې یاره غ نور چې دنو دومره زمانه مونږه زپلیو پلیو اغي سومره زمانہ دومره خطرناک خطرناک پروپاګاندی زمون خلاف کړی دی اغي زمون د عقایدو د باب کې اغي سومره کباړه کړی دا نو ما ته به نه کنه کیرړه کیرړه دی ګور دا ډیر خطرناک دی ما بیا ملګرو ته وی مې بس مفتي سي وای چې کیرړه خطرناک دی مونږه مو کیرړه خطرناک دی اوس هغه پته لګیدا لګیدا خبر را روانه وار را روانه وار لکه څنګه تاسو لګه مود مخ یو قتل من به خلکو د چ سوخ کې داوي چې ګوره دا فلان کې بابا چې ورتوي دا بابا خطرناک دي خلکو به مونږ توي را تاسو د بابا مخالفي یا د بابا د ملګرو مخالفي نو تاسو وایي چې دې خطرناک دي هغه خلکو بیا هغه شی ولیدو چې هغه بابا را پاسې دو پداسي او موقع باندې چې په پاکستان کې یو سرد جنگ چالو هغه بابا د اسرائیل حمایت وکړو بیا زمونږ ملګرو خبرو منل چې او تاسو ټیکوي خیال مراغه زما خبرې ته خبرې ته خبرې ته خیال د ټولو راغې ټولو راغې سک سک پوي شوي زما خبره باندې ټول پوي شوي پوي شوي پوي شوي بیا به خبره د کیرډي وا او سابل رس کیرډه را پاسې دو نو اغه نه نور سن کېدل الکه ته چکم بلو رو وال پسې اړم نو دا خبره کوا کته چرته چکو وال پسې اړم دا خبره کوا یا کاغه سره دې په ذاتی مفاد باندې ستا جنگ دې اغه د ذاتی مفاد جنگ کوا نو اغه راتلو راتلو نن اغه د دې مرتکب دې چې 295 سی لاندې پاغه باندې اف ای آر وشي په دې پاکستان کې زکه چې اغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې توهین په داسې الفاظو کې کړه دې ما ته ملګرو وی چې دا خبره خو تقریبا کې په سوچو کې نو دا خو صحیح ګرځي ما ورته وی د حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه
زما د پیغمبر هغه صحابی دی چې خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم هغه ته فرمایي ورته وی عمره ته چې په کوم لار باندې تیریږي شیطان غلاره پرېږدي. زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي کمانه بعد بل پیغمبر وي هغه به عمر وو. ما ورته وی مې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه دغه عدالت ته یو فیصله راغله. یو سړی وو هغه وی لیست امی بزانیه وی زما مور زانیه نه ده. حضرت عمر وی وی دلا اتیا کوڑی ورکی خلکو ورته وی چې ته خو ګناه نه دې کړې. خلکو د ده په مور تهمت لګولې چې دا زناکاره ده نو د هغې باره کې بدل کې جواب دا وکړو چې زما مور زناکاره نه ده. حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه وی دې د پاره نور الفاظ استعمال دی دل د ده د الفاظو د استعمال د بې ادبۍ دی. د به دا وی چې امی عفیفه د دا ولې وی چې لیست امی بزانیه د دا ولې وی چې زما مور زناکاره نه ده. د به دا وی چې زما مور پاک دامنه ده نو د دغه زنا دا لفظ چې راغې په هغه نسبت باندې ذهن کم خوالاړو د هغې په وجه باندې د تاتیا کوړۍ میلاو شي. ما وی چې دې سړي کله د الفاظ استعمالول نو د دا ویلی شو چې مونږ ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الله معرفت خولې دی او الله فرمایلی دی چې دا زما پیغمبر دی. د به دا نه وی چې دا څه شی نو لیکن الله وی چې پیغمبر دی ګینې دی خو څه سنو د دې لفظ دا د خولې نه الفاظ وتل دا د شاعر الله توهین دی او شاعر الله کشا ولی الله رحمه الله تعالی حجت الله البالغه کی چې تعین د سلورو کړه دی غټ غټ باقي کې محمد رسول الله نبی الله دا پکې هم موجود دی نو چې دی امام الانبیاء دا توهین چا وکړو هغه مسلمان څنګه پاتې شو او د شاعر الله بارک 295 سیلان دی چې کوم اف آی آر کیږي باقي کې غدفات چې کوم موجود دی هغه مطابق په پاکستان کې زما استاد په ملک کې سزا داد چې دنه سر قلم کړی استاد سو سوای چې د کلډ نه سر قلم ول غواړي کنه تولو ایده دا بیزای چغی ډیره ناکاره وای کار وای کده د شپې چغه وای قسم دې که خوب ته دی پری دی پری دی کده د ورځې چغه وای چغه مستا په دماغ وب موجي نو داسې کیرډی چې دی دی کیرلو بارکه د پاکستان آئین دا وای چې د حضرت امینی پشان کې کوم ګستاخی کړي دا چې د عبد المطلب پشان کې کوم ګستاخی کړي دا چې د عبد الله پشان کې کوم ګستاخی کړي دا چې زما د پیغمبر پشان کې کوم ګستاخی کړي دا چې د امهات المؤمنین پشان کې کوم ګستاخی کړي دا مونږ حکومت نه والمطالبه کو چې د دې سړي خلاف د اف ای آر وشي او هغه اف ای آر د صدق په بنیادونو باندې وشي عقاید دې وکړي شي ټول مدارسونو د باقي باندې فتوا واغستې شي هغه نه بعد بدا سړي چې دې دا به ان شاء الله ان شاء الله په دغه الفاظو باندې بدې د پانسه تختی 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 ماته یو کسوی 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 د دې د عائش د نو ماغستو چې د عائش سره تعلق دی نقصان بدر رسې ما ورته وی دنه علاوه سمره د عائشې انو د نقصان کوشش کړي کوشش کړي لیکن چې زما الله کله وای چې ژوندې به ژوندې به یو ګرځو به ورته دغه سي او چې زما الله کله وای چې مړ به نو بیا د دنیا ډاکټران راځم شي دنیا سکیورټي حصار در نه تاو شي دیوال در نه تاو شي بیا به مونږ مرو کې دې شي مونږ کله په بم کې الله مونږ د شهادت مقرره لپاره کې راکې کله په ګولې کې راکئی پچاڑ کی راکئی پچاکو کی راکئی بل سکی راکئی دا خزمہ دا اللہ خو خدا اللہ دا شہادت مو کرا کئی ہم دا غین چرت تختونا او اللہ دا جون مو کرا کڑی نو پا جون کی بمونگ دا حق صدا انشاءاللہ پا ہر ڈگر باندی اوچتو اوچتو دا به بیچا نه خوبه بدی کی یره نیوی کر نیوی کر فلان کې چې وای دا فلان کو محکمو سره تعلق دې ډېر خبرې مکوا اسې نه چې بچا دی اوچت کی اوچت کی دې زما پلار دې ما بچا باندې اوچت دې دې څه شي دې څه شي دې څه شي دې ما اوچت دې زبر لا پدا دوبره کې لا تور کم ببل مخ به واړو به واړو به واړو به واړو زما عزیزانو تاسو په دې باندې پوئږئ چې زه سویل غواړم ما تاسو ته د علمی دنیا خبره ونکړي ما د عملی دنیا کې صرف تاسو ذهن ته یو خبر روا چولا چې عزیزانو دا په ذهن کې کې دی هر باطل چې په هر ځای کې وي په هر ډګر باندې وي ان شاء الله مونږ له الله سا مونږ له الله تعالی دا ساج را کړی دا د زندگی را کړی دا د الله قرض دی او دا الله قرض دی د پاره دی چې مونږ په دې زندگی کې د حق او صداقت پرچم هر وخت چتکړی او د حق او صداقت سره به زمونږ ملګرتیا په هر ډګر هر میدان باندې وي ان شاء الله مونږ بچانه یره نکو یره نکو یره نکو
بل عزیزانو دا ذهن کې کېدی موږ سره د محققینو کمی نشته نن چې دا تقریبا اویا کسان 72 کسان دوا اویا کسان دا الله موږ له نوي محققین راکړو 72 کسان یې راکړل چې د مناظرې کورس دی وي تاسو مخې ته ناستی دا دوا اویا کسان بیا په دې سټیج باندې دا وګورئ تاسو د اکابر ہوتا دا د علمی دنیا غ سمندرونه راغلي دینن دا موږ سره په علمی دنیا کشته ان شاء الله تعالی او زتا استاد زانو دا ویل غواړم مان مخ کې فاضل مکرم وي چې دا علما کرام دا زمونږ د سر ستوري دي دا زمونږ د سر ستوري دي او په اسمان علم ستوري په زمګه باندې دي موږ ته کم ضرورت راشي الحمدلله موږ خوشاله یو امام محمد رحمت الله علیه نه چاته پوسو کړو ته شپې والی نو دکېږي امام محمد رحمت الله علیه ورله جواب ورکړي وی کزو د شوم د کوفی ټول خلق به ویخوي هغه ورته وی ولی وی زور لد مسائل او استنباط کوم نو دی پارام خپل خوبونه کوي نن کما او تا خوب کو نن که زما دا پټکه پارام دے دل سوک داسی اوچتای نه هوا کی کوي نه نن که زما استاد جون زما استاد خوب چانه دے خراب کړي قسم دے غي وجدا د چد مذهب چوکی داران زمون چار چا پیر موجود دی الله دې دا برقرار ساتي دی تسلی ریش ګڼدی دعا کوي او بل در تاخير کې بیا ویل غواړم ظاهری خبر کوم ما حضرت ته وم مراغله پوخم خبرې په پخې ډېرې نکوم راغله پوخم پوخ په دې وجه راغله مې په پروګرام دې له کډې کې ماګه کینسلم کړو ماګه ملګرو ته ویرا سمنا ما دې ته وی زمون په کال کې مسلک په اعتبار سره دې ځای کې دا یو پروګرام په دې ځای مګ مونږ دې ځای وخت نه تیرو نو ټول ورځ مونږ منډه وهو یو ځای نه بل ځای ته منډه بل نه بل ځای ته منډه یو ځای ته کوچ راشو مونږ د سکون په اعتبار سره زګه کینو چې په دې ځای مونږ باندې اغا انوارات را وریږي چې زمونږ د زړه چې دې د دې ځای نه ډاډه شي زمونږ د زړه جوړ شي چې کچرې باطل په مونږ باندې زیوزل صاحب آباد مرکز او صاحب آباد مرکز ته د سحر وخت مونږ یو بر دغه وا علاقه وا درې ته روانو سحر مونږ په مونږ باندې راغی صاحب آباد مرکز کې مونږ مرکز تلاړو مونږ تودري دو بدر کې صاحب آباد مرکز بتا سو ټول لیدلې مونږ لال تلاړو مونږ یو رکات شو مونږ چې سو د چار رام کول یو رکات د سحر شو مونږ چې سحر مونږ کړو تبلیغ والا پاسې دو فرض سلام چې وګرځې دو مان رکات تلو ما چې سو رکات پوره کولو یو ملګری ادرې دو شپک نمبر بیانولی یا اصول هدایات بیانول بل ملګری چې په مصلی باندې مخ را ګرځول دعا وکړه په مصلی باندې ناشته دا سې نیغ نیغ قتل ما چې څنګه سلام وګرځولو زرو غند را پاسې دم چې څنګه زموږ طریقې رو غند په هزار طرف ته قسم دې ټول تبلیغ وال را منډه کړ ټول را سر را روان شو ما ورته وی تاسو کې نه خپل اعمال دي اجتماعي اعمال دا تاسو چرې نه قضا کوي قسم نه قضا کوي که غم شوی هم تاسو اجتماعي اعمال په خپل ځای چالو تاسو خپل اعمال جاری وساتئ تغیر منډه کړه مونږ سره ناشته وکړه مونږ سره لګی سار شي ما ورته وی مې تاسو خیر خپل کار کوي مونږ ملنګان یو اجزان یو خدای بس دې زنه بیا روان شو قسم دې ما ته هغه یو مشر چې سترګو کې اوخ کراغله وې زمونږ چې د مذهب سو چوکیداران مونږ په ابل خپي چې غي سره منډه وو مونږ خوشحالي ما په هغه وخت کې سوچته او خبره راغله ما وی چې مونږ صرف د جبي او سو الفاظ وایو دلایل د دنیا غ جنگ تم نه یوتلی د جبي الفاظ دي صرف په جواب باندې وایو نماغه مهنت او هغه کاوش ته چې دې خلکو کم دي نماغه مقابله شته کم چې دې خلکو دي ګولې ته غاړه نیولې د ارزه کې میدان کې مقابله کوي ما وی الله چې دې امت په ما باندې دومره اعتماد دي چې ما په دې مشرانو چې دا کم په هر میدان کې دا غي د پر ولاړي په دوبې کې اعتماد نن کومګه زملګرو ته کله کله خبر وکم بزو قائد تخبل قائد ته ټلیفون وکم کې دې زما ټلیفون موچت نه کی لیکن زه په قائد فخر علیکم داغي وجه دادا چنن کې چره زما قائد نه وې زما د قائد جماعت نه وې نن زما قائد په دې کائنات باندې د خپل استرګو اگر روب نه وې چولې نن چې څنګه حرمین شریفین نه په زرګونو نسخې د قران کریم موچت شوي او په فرش باندې پرتی وي او هغه په سکه واچولې ویلې نن په ټول قطر کې وګرځا د قران نسخه نشتا نن په حرمین شریفین وګ ګرځا قران نسخه نشتا نن چې وګ رد بیت الله نا چار چا پیر د ششو دیوالی تا وکړو چې بیت الله خوا ته وسوق نزی زکه دته بد مهدی ظهور کیږي دا غې د پاره يهودو دا خپل منصوبه جوړ کړه نن دا ټوله منصوبه چې په ټوله دنیا خوري دي دا به زما استاد وطن کې وي چې تر زما د زیړی پګړې قائد زما موجود نه وي نن الحمدلله من په دغه قائد باندې فخر کوم من وایو الله عمر دراز ور لور کا او دې دې زندہ باد
چوتھا ختم نبوت امام الانقلاب حضرت مولانا فضل الرحمن امام الانقلاب حضرت مولانا فضل الرحمن نعرہ تکبیر بل عزیزانو دا ویل غوارم که مونږه قدر کو زم الله گوا دے مونږه منبر براشی ماته وای تاسو دا لار بجوړو بالکل دین جوړی یو سړی وای دا نالای بجوړو بالکل دین جوړی یا یو سړی وای دا سوی گیس دے د جمعیت العلماء منبران راشی چرتم تنه مطالبه نه کړی حکومت دی تیر شوی دے یو منبر د جمعیت العلماء یو منستر دی وای چې موږ ذاتی او کار ورته مونږ کړی ویلی او یا را لکړی نیرا لکړی دے نو ورته مونږ ویلی ذاتی کار د خلکو به مرته بازی ویلی یا بکړی یا بنی نم ورته دا ویلی مونږ لار جوړه کا مونږ لار به نشال پارٹی م جوړی پی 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 به م جوړی مسلم لیگ به م جوړی پی ٹی آئی به م جوړی جماعت اسلامی به م جوړی ټول به جوړی زمونږ لار به م دی جوړی سڑک به مرا لدی جوړی لیکن زمونږ د مذہب دفاع چه دا اگر مونږ په خپل جمعیت العلماء اسلام په خپل قائد باندې منحصر کړی دا او د دې د پاره ویل غواړم عزیزانو سیاست نه چمکاون نم ټیکټ ته ضرورت شته مونږ الله ملنګان یو دغه سیو اوسېګو لیکن عزیزانو دا در تویل غواړم چې قسم دے سبا قبر تزو او پا قبر کے مان ازم اللہ تپوسو کی چتا پا دنیا کی ستاغ آواز او صدا چا دا پاروا یا باطل دا پاروا یا حق دا پاروا زمانیت اللہ تا معلوم دے زما زڑا اللہ تخکاری من بور توایو پر وردگارا تا مذہب دنیا کے من دا اہل حق و ملگرتیا کردا تا مسلک دنیا کے من دا اہل حق و ملگرتیا کردا اللہ پا عالمی دنیا کے دو حکمران دنیا کے من دا اہل حق و ملگرتیا کردا زمان دخبل رب ندا امید چې په دغه نیت او په دغه ارزو او د زړه په پاکوالي باندې الله مونږه جنت راکې ان شاء الله تعالی او ان شاء الله چې د صحابه او صفونو ته هم الله ورسه ځکه زما الله فرمایي اولائک الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن أولئك رفيقا سبحان الله دغه زما د آیتو وی تاسو وی سبحان الله زی دوباره نه ویم نه ویم زمونږ یو ملګری دی زمونږ ملګری خو نه دی زمونږ د علاقې دی زمونږ وندي دی وندي دی هغه یو ځای تلاړ نو هغه تلاوت او کنزا هغه ملګری ته رانو یو ظالمانو په قائدم نه پويږي هغه څه وی هغه څه وی هغه څه وی وای اولایک الذین انغم الله علیهم هغه وی سبحان الله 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 ما دې به کوم زمان او توګو په دې نه جدا د سوې نو خیر بار لزدا ویل خو موږ ته صحابه او ملګری یو ځکه زمونږ الله فرمایي أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا رب تا زما پیغمبر لا صحابه ورګړو رب کریم زما د پیغمبر صحابه مبارک زما د رب پیغمبر ارشاد فرمایلو اولائک الذین انعم الله چار شی بری ندی بارک اعلان راغله دے زما الله فرمایلو محمد الرسول الله والذین معه اشداء علی الكفار رحماء بینهم ما دا اللہ کتاب اوری دو ما دا صحابہ من قبط گتو ما وی ربا دغ من قبط دا پار بمنگ زان قربانو لیکن زمان اللہ ورپسیو فرمائل یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ اے خلقو چاچے کلمہ ویلیوی اللہ نو یری گئی وکونو مع الصادقین او پاک آئی دو کی چکم رشتو نیوی دو ملگرتیا او کئی نئی ذرا بلند آواز سے نو غزو منگا اہل دیوبند دیوں بے ملگرتیا کو انشاءاللہ انشاءاللہ کمنگا نیم یو نیم نیو کنمگا ملگرتیا کو انشاءاللہ انشاءاللہ
چاہے جو بھی حالات آ جائے کہے چاہے بم دھماکے ہو جائے کہے چاہے چاہے جیلوں کو بھرنا پڑے نہ پڑے چاہے کچھ بھی ہو جائے ہم اپنے اکابر کی دوستی اپنے اکابر کی تابعداری اور اپنے اکابر کے ہاتھ میں ہاتھ رکھ کر اعلان اللہ کے سامنے کریں گے اللہ تبوائی زما پروردگارا ننہ پوری چہر سو اللہ دنن نباد بزخفل اکابر علماء دیوبند ملگرتیا تر مرگ مرگ پو مرگو مرگو سوک چھوئی پی ایمان ایمان دا اعلان کو مغلا سجد کے پی ایمان ہوئی پی ایمان ایمان چنن نباد بمونگ دخپل اکابر علماء دیوبند ملگرتیا خپ کلک باندے کو او دا ہر باطل تب پستر کو کستر کی وردن نکو انشاءاللہ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین